دا هم رواله څه چې دې کړي دي نور پرې باندې نه لازمیږي. د قربانۍ ورځې د قربانۍ ورځې درې ورځې د لوی اختر دي، یعنې د اختر لومړۍ ورځ، د اختر دویمه ورځ او د اختر درېیمه ورځ. یا په بله معنا د اختر د لومړۍ ورځې پسې دوه پرله پسې نورې ورځې دغه د قربانۍ ورځې او وخت دی. البته بهتره به دی چې قربانۍ په لومړۍ ورځ د غرمې نه مخکې او د مانځه نه وروسته وکړل شي. اوس راځو دوی ته چې کوم حیوان په دې کې حلالېږي او کوم حیوانات موږ هغه دپاره موږ ته شرط اجازه کړي چې تاسې په قربانۍ کې حلال کړئ. الله جل جلاله فرمایلی دي ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الله جل فرمائي من دهر أمت تفارا داغوية دفارا منسك أو دا عبادت زغر زولة شي دا الله من پرياد كري حرصت شي من رزق وركره دي دويتا شار پيان السخة يد حيوان السخة من عدالة شي دا څاروي یا حیوانات د الله په نوم باندې دوی ذبح کړي، د الله نوم پرې واخلي. نو هغه حیوانات چې په قربانۍ کې حلالېږي هغه عبارت دي له اوښ نه چې 15 کالو عمر ولري او په شپږم کال کې دی شامل وي، غوا، غوایی، میخه چې 2 کاله عمر پوره شوی او په درېیم کې شامل شوی، همداراز وزه یا سیلی هغه باید 1 کلن وي او په 2 کال کې پخې خودي. همداراز پسه باید یا وری د شپږو میاشتو وي او د شپږو میاشتو نه په اومه میاشت کې دی شامل وي. خو البته ډېر ښه صحتمند وي چې داسې نه معلومیږي چې ګویا دا د شپږو میاشتو دی، بلکې تقریبا د 10 میاشتو یا د کال سره محاسبه کیدلی شي. البته په پورتنیو حیواناتو کې نر یا ښځه یا خصیه وینده چې قدرمن وروڼه یې پیژني، په دې کې ټول یو برابر دي. خو احناف علما په دې تاکید کوي چې کوم په دې حیواناتو کې ډېره غوښه ولري اخو صرف وی او خطیار وی نو دا به بهتر خبره وي، ځکه چې په دې کې د مسکینانو او د فقیرانو لپاره ډېره فایده وي. اندازه د قربانۍ کیدونکي حیوان او هغه شی ترېنه روا کیږي، یعنی په کومه اندازه کسان باید په حیوان کې شریک شي او یا په کومه طریقه کولی شي. نو په اتفاق د علماو پسه، چیلی، همدارنګه دا یو کس ته روا دی چې هغه پکې، یعنې د یو کس نه روا کیږي چې هغه یې ذبحه کړي او قرباني کړي. همدارنګه په غټ مال کې چې اوښه، غوا، هغه اوه کسان دي چې په هغه کې به برخه اخلي. البته د ونه که کم و هم جواز لري، خو ونه باید زیات نه شي. حدیث پاک کې راغلي چې حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په حدیبیه کې قربانی وکړه، اوښه مو په اوو کسانو او غوا هم موږ په اوو کسانو باندې قربانی کړه، چې دا حدیث په بخاری او مسلم کې راغلی دی. یادونه یو ضروري خبره ده چې باید په هغې باندې پوه شو. په قربانۍ کې د قربانۍ د غوښې مستحبه طریقه هغه دا ده چې د قربانۍ وخت باید منګه هغه درې حصې کړو. یوه برخه یې خپل کور او فامیل ته پرېږدو، دویمه برخه یې خپلو خپلوانو ته ورکړو، او دریمه برخه یې په غریبانو او فقیرانو باندې تقسیم کړو. همدارنګه د قربانۍ د غوښې پوستکی هم فقیرانو او مسکینانو ته ورکول پکار دي، او د ځان په نفع باندې د هغې استعمال درست نه دی او بلکې د هغې څخه یې منع.
او نه قربانې دو ساری پوستکه یو قصاب ته هغه ته د اجرې په شکل باندې ورکول یا د مزدورۍ په شکل ورکول دا هم یو ناروا عمل دی چې هغه قربانې کې د فساد راځي، ځکه داسې معنی لري چې ګویا کې قصاب هم په دې کسانو کې شریک شو او هغې پوستکه وویل. جمله اته کسان جوړېږي، په لحاظه که د خیرات سرقې په شکل باندې غوښه چا مسکینه او فقیر او قصاب ته ورکړی شي، خو وروسته له دې نه چې هغه اجوره خپله واخلي د هغه څاروي د حلالولو څخه، نو بیا به باک او پروا ونه لري. اما که چېرته دا شرط وګرځول شي چې دا قرباني که غوا دی که غوایي دی که پسه دی، یو قصاب ته وویل شي چې دا مونږ ته معده کاو مونږ ته ټوټه ټوټه کاو مونږ ته قرباني کوه حلال کړه، خو د هغې په مقابل کې به مونږ د دې پوستکی درکړو، نو قدرمنو به په دغه وخت کې زموږ قرباني نه کېږي، باید دې څو ټکو ته تاسې متوجه شو. الله پاک دې زموږ قرباني د خپل رضا لپاره وګرځوي، او هغه وروڼه چې قرباني کوي هغوی نیت باید خالص لوجه الله، خالص د الله جل جلاله لپاره وي، او هغه فقیران مسکینان چې زموږ استاسې په چم ګوان کې دي هغه ګوره په دې ورځ د دې غوښو نه مونږ هېر نه کړو، او یوازې دا غوښه مونږ په یخچالونو کې او یا په تنابونو کې د نور دپاره ظلم نه کړو، بلکې دغه درې برخې کړو، یو برخه خپل فامیل ته، یو برخه غریبانو فقیرانو مسکینانو ته، او یو خپل خپلوانو او رشته دارانو ته ورکول پکار دي. الله دې ماته او بیا تاسو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب پښتو ټیوي ټکی ټیوي جرګه خپرونه کې هره ورځ څلور یا پنځه بجې پورې په ژوندۍ بڼه. ستاسي او حکومتي کارکونکو ترمنځ د قانوني حقوقو په رڼا کې د چلند او کړوړو خپرونه. په دغه خپرونه کې د ولس او د حکومتي چارواکو په قانوني حقوقو خبرې اترې، ټلیفونونه، پیغامونه، مرکې او ډېر